دلوي او بخون کې خدای تعالی په نامه درنوز د کوونکو سلام په خیر رغله لمانځه ما چې تاسو ټول جرند ست کوونکو روغو جوړ وسيږي هغه د کوونکو چې ما سره ټولګي کړي تاسو خاصې او استادې بخیر راغلی مینه او استادې څنګه چې بخیر راغلی نو درس ته به هم چمتو <متحدث> ولې لری نو زه خپل واست پیلو مخکې لدی چې ستکون کو راشم تاسو ته نو لپاره واست ویل کم یو لنډه کتن خپل پتیر لوست باندې کو چې 350 ستکون کو منګه پتیر لوست کې د کوساین د تابع په هکله مباحثه کړ منګه دا ذکر چې د کوساین تابع سډول تابع د کوم زنګړونو درلودون کې د دې تر څنګه منګه څنګه کاوله شو د دې گراف ترسیم کو او د گراف په کوم شکل سره ترسیمی دا ټول موضوعات مداساتځي که کولای په لمانځه ما چې د ستون گراف مسته کوون کی په تیر لپاره باندې پوښیو سیږي او کوم استونزاو پختنه تاسو ته پاتې نیوی په تیر لپاره مست دکړای هو استاذ ډیر پختنه شته نه او استاذ افرین چې لپاره مست دکړای پختنه هم نه لری نو را به شې کوونکو د نیوی لپاره زمونږ نه وی لپاره د ساين او کوساین د تابېګانو پریوډ او همدارنګ لامن د ساينو کو ساين د طبيګانو پریوډ او لامن زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغه څخه برخه من شئ دا خپل پیریود او لامل ستایل کې په دې باندې بحث وکړو او هم دا رنګه چې موږ د ساين او کوساین تابعګانی لپاره سیده د حقیقه گرافونو په هیغو نو د دې پیریود ولامل موږ څنګه ترسیم ولشو او د اصلي تابع سره بداسې توپی لري نو په دې حق لبا بحث وکړو نور عزیز د کوم کوچ په لمړي سر کې تاسو ته پیریود تعریف کړ ځکه کوم پیریود هغه اندازه د یو پیریود هغه مقدار دی چې دلته تابي په کې بیرته لسره نتکراریږي یا هغه فاصله چې تابي په کې بیرته لسره نتا تکراریږي هغه څه ده هغه پیریود دی مثلا زه تاسو ته راځم دلته یو ګراف ترسیموم مثلا زه راځم د سائن او یا هم د کوسائن ګټهسته تر سیموم فکر وکي چې دغه نقطه مثبت یا ده او هم د رنګ دغه نقطه منفي یا ده تاسو په هیګي چې د سائن او کوسائن تابع غني د مثبت او منفي او ترماينز د حرکت کي مثلا کچې زه غواړم زه د كونکو د هم د سائن تابع ترسیم کوم نو زه په هغه مخه د مبدا نه پیل کوي تاسو از امي نقطه پيا او كيده بي ترسخ كاتكي مان فيه او ترازي ل دي ز سه خبيا هم از امي نقطه تزي په دي شکل سره او دغه ز سه خبرته كاتكي نو تاسو کو ريز د كون کو چه دلته په دي برخه کې نو دغه نقطې مثلا د مبدا نه ما پيل وکړ د تسلسل تلکم چه وای مساوي کیږي د sin de xara vaimasa vikige de sin de xara ta bezada azami nuqta e shada muzabati aw azgari nuqta e manfiya was ladee zaisakha chada hamdagh mabdin e pail kade da se harakat kade da kun ko tardidama tardi zai raghali ladee zaisakha be tadeet ta پیرته چې دا نقطه د محور سره طاقتو پیدا کیږي د ایکس محور قطکی او بيرته زی اعظمکيږي بیا د هغې نبيت اصغريکيږي بیا اعظمکيږي اصغريکيږي نو د شېکي کې د تکراري کیږي دا چې تکراري کی هم دغه یو دفعه چې تکرار شي هغه تمه شوه هغه تمه پیریود و یو واست پسې کې دغه نقطه چې دلته ترینه پیل شي د صفر درجه یا صفر زاویه د او دغه نقطه چې دلته پک دلته وایلې شمه چې دلته د دقته کې داسه دا شته دا دوه پایې no, uh, نو وګورې مونږ راځو وایو چې د ساين ثابت د دوه پای څخه ورستس شکه بيته تکراريږي یا yeah, د وایلې شمه چې د ساين ثابت د هر دوه ک پای ده هر دو کا پای سخه ورس د شیکي د تکراريگي نوهم دغه چې بیرته تکراريگي او تکراريگي د شېده پيریوټ دغه 11 المکمل مثلا د صفر نه تر دوه پای پورې دا څه ده دا یو ځل ترسیمی دیاګرافي یو ازغری لري یو اعظمي لري نو کله چې بیا د زی بیا اعظمي خلی بیا ازغری خلی بیا اعظمي خلی بیا ازغری خلی نو دا شکیږي اساسا تکرارګي دا چې تکرارګي هم دغه تمګه یو ځل چرزي حقیقت منګه شوب هغه ته پیریوډ وایو یعنی په پیریوډ کې یو اعظمي نقطه شامل ده یو ازغری نقطه یو اعظمي یو اسخري په خدا ساين تابع د وای مساوګي ده ساين د ایکس کو ساين د ایکس کچې رځو ګورم ده هغه پیریوډ په صد ډول ده زه که انکو بیا هم دا سره شی یو ګراف ترسیم کای دلتا په دې برخه کې مثلا دغه نقطه او دغه نقطه مثبت او منفی او تسبه کیږي چې د ساين او کوساین تابعګانې د مثبت او منفی او ترمنس حرکت کې اوس کچیر زه غواړم راشم چې وایم چې د کوساین د ایکس تابع ترسیم کوم نو د سش نه پهل کومه د یو نه پهل کومه چې کوساین د صفر درجه یو دغه س د دې ځای څخه پهل کومه استای استای سره حقیقت کیږي د منفی او پلو رازې لدې ځای څخه بیرته پورتاکيږي چیرته سي لږدي زه خبرته د ايسيسا قيمتي زيادتيږي يعني متزايدكيږي تر کومه قيمته پورې تر مثبتيا پورې لکه مثبتيا نبي تر متنقس تر کومه پورې تر منفي هيا پورې په دې شکل سره دا همداسې قیمت کمږي وزياتي کې معنی yani متناقص متزايد متناقص متزايد واستاسو غريز وکونکو دغه وايي مسوي کېږي کو ساين دي اكس د سه کتر غل دلته هم د سه کتر غل ده او لدی زې سه خبرته قیمت زیات شوي متزايد شوي دلته هم متزايد ده دلته بیا شي کېږي متناقص کېږي او تر دې زیات پورې ده اېجامال لري اوس دغه اصلي دغه نقطه شیدز د کوونکو دغه نقطه دغه نقطه څه دځت کوونکو دغه نقطه دلتا صفر دا کومه زاویه ده مبدا سخط لید نو دا صفر درجه زاویه ده او دلتا چرای از غریکیږي لدیځه سخط بیر ته دغه نقطه ته کلر سیګز دکونکو دا, دا چې تاسو کلر وروړي دا سي د محور سره وصل کین تاسو وګورئ چې دا 2 پائی څه ده 2 پائی نقطه ده وس لدیس ایسه تاسګری چې د دغه زایسخه چې سفر دراجی ده پایل شوی ده, ده همداشان ده حرکت کړه ده, دو ده. ده؟, ده, ده او دو پاي ته ځان رسوله نو یو اصغری نقطه یخصی او اعظمي نقطه یخصی نو یو اصغری نقطه یو اعظمي نقطه مونږ ولېسته شه ده یو پیریود ده چې یو پیریود ده نو زه ما چې پیریود د هم دغه تابع شه ده پیریود د هم دغه تابع صفر او 2 پاي صفر او 2 پاي ده دی پیریوډ ته یعنی yani, وايماسابیکيږي د ساينډیکس او وايماسابیکيږي د ګو ساينډیکس د دوه پیریوډ څه شته د دوه پیریوډ د دوا پایره د دوه پیریوډ د ځونکو دوا کا پایره چې کاوله شي دلتا کا هم مثبت قیمت واخلی هم منفي قیمت واخلی یعنی yani, um, کچې د رتا سوغړې مو مختلف نور سوس سوزل تاسو دا ترسیم کړئ نور راځي کاته قیمت ورکې مثلا کاته راځي 2300 قیمت ورکې دا کول شي چې دا سه په مخه منفی جهات هم د سه حرکتو کی د سه ترسیم شې د کوونکو له دې ځې خبرته په دې شکل سره دا حرکتو کې نو مونږه کابل شو چې هم مثبت طرف هم منفي طرف د دې پیریود پیریود په ټوله کې دوه پايې دوه دو پايې څخه ورسره داس شي کېږي تکراريږي موږ شانت سو کوله چې هم مثبت خواته تکرار دا ترسیم کوي هم منفي خاطه نو دا د شکل چتاسولي د زکوونکو د واي مسرکیږي کو ساينډیکس تابع او دغه شکل چې تاسو ګوري وو د واي مسرکیږي ساينډیکس چې ماته ستدا ترسیم کړه عموما ولچې د پیریوډ هم څه شته دوه پېد اوس لمن څه شلې ز د کوونکو لمن په اصل کې د هم دغه نقطو پرخواله یعنی د دغه ساي صحت دغه زاي پوری دغه پرخواله شيكيږي دغه لمن کیږي يا همز د كونکو کچري زرشما دغه تابع ګورمه نو لمن بيدلتا پد شکلوسي کې لمن بي دلته د دغه د وای قيمتونه اوسيږي چې د وای پر محور د کوم قيمتونه خلې دی لمن اوسيږي مثلا په عادي حالت کې لمن کچري رشي تاسو ګورئ د مثبت او منفي تر ماینس ما لا یعنی رنج په اصل کې خو کچري د سه یو تابع لري چې دلته د ساين تر اكس تر سنگ شول لري یو زری بولري چې زری بولري مثلا په دې شکل سره تاسو پام وکړئ y m save kigi a sin the x y m save kigi a sin the x da tabe ta su pa nazar kune sai no gachire ta su gwaade amplitude ya la monitor la sakai no ta su y che amplitude مساويكي د قیمته مطلقه دی سره یعنی هم د ساين د ذریب سره نو کچیر د هر ډول د دی قیمت فیز د کوم کو یاولش هر ډول عدد د غره اکړوي نو همغه د دی امپلیټیټ کیږي کچیر منفیوسي کی به موږ قیمته مطلقه نه ګټه اخلو ترسوم مثبت تر لاسکو او د قیمته مطلقه اچ دی تاسو بیا نور نه راځي منفی او مثبتي او رنج د تنټا کوي بیا نور راځي هم د ایټا کی مثلا دلته مثبت a ke ke pa de bar kha ke che ke manfi a ke ke pa ham da shanas da ko y masawi ke ko sine da x tabe ke ham paham dai dal da y masawi ke ko sine da x tabe dal to ka chero ko zarib lari masalan da che a ko sine da x tabe no bi ham amplitude che taso ghaadi tar la sa ke pa de ke qimat mutlaqa da اې لکه څنګه چې مت تاسو ته ولې ته سبيانو ورځ د کوم کو دا څنګه کوي چې مثبت او منفي او عدد لپاره رنجټا کوي نو په دې نقطې پرتني برخه کې مثبت او په ختني برخه کې منفي د دې شېکې د دې رنج کیږي او په دغه ډول سره بیا موږ د نورو عزمیا او ازغری نقطه په دغه نقطو کې لرو تر دې دمه په درس پوښوي هو استاذ ډیر خبرته نشته نو استاذ عفورین چې په لوست باندې پوښوي استه پختنه هم نه لری نو وسره شي ز د كون کو چې تاسو ته تا یو مثال کار کوم کچې رتا سودا سي یو مثال لری چې وایمساوي کیږي درې ساين د ایکس وای مساوی کیږي در ساين د ایکس تابعیتاسو امپلیټیوډ او همدارنګه تاسو یې لامن د دې ترڅنګ د دې گراف ترسیم کړئ. پس دا کوونکو اول دا چې د دې امپلیټیوډ څه شته؟ قيمه متلاقه ده درې. در مساوی لوسو سره کی مساوی در ده در درې سره کی در امپلیټیوډ. پس کچی زراشه ما همداغه ساين د ایکس پر ځای مثلا زه تاسو ته دسول کوم چې ساين د 2x sin the 2x vors sin the 2x kese to peer aziz da kun ko sin the 2x pa de mana che da mung ta de period khoda na kai period khoda na che ki nawzaraazam da likamz da kun ko che awwal yadana jadwal tarsim kai pa de shakal sara دې جدول کې ستاسو کوم کو دلته راشي اكس یا د زاویه ولیکم مثلا دلته 2 اكس ولیکم دلته ساين د اكس ولیکم او دلته همز د کوم کو ساين د 2 اكس ولیکم وس مثلا زه ازما 0 درجه قيمت ورکوم 0 ورکوم 0 قیمت ورکوم سیند دو اكس یعنی 2000 بيرته صفر کیږي و سیند صفر صفر د ځکهونکو بیا هم سیند دو اكس هم شکیږي صفر دي مثلا زراځمه دلتا پای پر دوه قیمت ورکوم پای پر دوه قیمت میچوار کړ نو دلتا سیند دو اكس شکیږي پای کیږي سیند اكس شته ده دونکو سیند اكس یا سیند پای پر دوه یو کګي او همدارنګه ساين د 2x یا ساين د پاي څوکګي زده کول کو ساين د پاي زده کول کو صفر کیږي اوس لدې سه سه کا چیرې زراشه ما داسه مثلا ز داسه قیمت ورکوم چې دلتا شي پاي پر سلور قیمت ورکوم مثلا پاي پر سلور چې قیمت مې ورکړ دلتا ساين د 2x خپل د 2x شو کیږي پاي پر 2 کیږي اوس ساين د x څوک زده کول کو جذر د sin de x jazir de 2 پر sin de 2x کی کیستا کاونکو دلته sin de 2x کی کیدلته په دې برخه کې چې jazir de 2 اوسمه نظر هم دومره قيمتونه بس است تكون کو راځي چې تاسو ته د دې گراف ترسیم کوم اول زړه اعظم تاسو ته د دې نارمل گراف هم ترسیموم چې نارمل گراف په سډول دی د دې ترسنګ بیا زړه اعظم تاسو تاسو د سائن د دوه ایکس گراف هم ترسیمه تاسو په هغه کې چې د ماپدا او د سائن اصلي رینج څومره دځد دا کونکو یو او منفی ما تاسو ته تا ویل چې امپلیټیوډ لري نو د دې دغه اندازه کومل تغییر خوري درې او فرض وکړئ چې دلته هم شکیږي چې منفی درې کېږي کچې زه غواړم د ساين اصلي تابې ز ترسیم کوم نو زبایت 10.13140 نه پایل کوم په د شکل سره ز لاړ شمه او همدا شمه د ښکته ورته لدیځه څخه پورته د حرکت کوم کچې زه به غواړم ساين د 3 د 3 ساين د 2x تابه 그래프 تر سیم کوم نودلت شیکيږي د امپليټيټ او همدارنګه د دي دغه پيریود تغيير خوري نو تاسو نور داسه از د کوم کو ترسیموي چې مثلا تاسو یو بل رنگ باندې ترسیموم چې نور د دي امپليټيټ ځکونکو شیکيږي کی پراخه کیږي په دې شکل سره بعد زاي او لدې زې سبب يخ کته اراز اي نو همدار شکل سره تاسو کولای شئ چې د دې گراف ترسیم کړئ okay. نو د همز د كونکود ساين او کوساین پیریوډ او امپلیټیو چې موږ غارغلو په دې شکل سره مو اول واسطه هغه ظریف چې د بلن ډول کچري زتاسو م هغه ظریف چې د ساين ترسنګ واقع کیږي هغه امپلیټیو د او هغه ظریف چې دلته د زاویه ترسنګ واقع کیږي هغه شېده هغه پیریوډ ده چې موږ په مختلفو شکلونو سره کوله شو کو دا تر لاسه کوو او د هغه څار سیم کړو نو تر دې دا م په درس باندې پوښوي هو استاذ ډیر ښه پوښتنه شته نه او استاذ عفريں چې په لواز ته باندې پوښي ويسته پوښتنه هم نه لري نو دا وز د کوونکو زموږ د نه نورزي لپاره اوس بلار شو استاسو کورنۍ د انټيپلور استاسو کورنۍ د داده چين دغه مثالونه چې د ساين او کو ساين د پیریوډ او د لمنې په برخه کې چې تاسو ته په کتاب کې حل شوهي د هغیا زلبې لزال زل سره دکر راګي نو دا زموږ د نوروز د موسلاتو لپاره تربیه د موسلاتو او نویل وست لپاره ټول پلوې سيختن تالاس پر دی بل درس د پیلوړاندی لنډه د ماخلو